بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، د تشریح سایې د لړۍ په نوي درس کې دا ځل غواړو زده کړو چې د سکیونس د کوایفیشنټ څخه یو ډول چې هغه د کارل پیرسن کوایفیشنټ په نامه دی. کارل پیرسن کوایفیشنټ of skewness. تاسې ته د دې فارموله وختي ویل شوې ده، مګر که چیرې تاسې بیا په لاس راوړئ نو تاسې به مین منفي مود تقسیم پر سټانډرډ ډیویشن، اور که چیرې موږ ته موډ نه و راکړی نو زموږ او ستاسې فارموله به 3 ضربې مین ماینس میډین تقسیم پر سټانډرډ ډیویشن واوسي. نو د دې لپاره چې موږ یو پراکټیکل مثال ورباندې حل کړو، تاسې کولی شئ پر دې غیر متمادي راټا کې هم حل کړئ، په متمادي کې هم حل کړئ، مګر موږ کوشش کوو چې پر دې باندې په متمادي راټا کې یو مثال ورباندې حل کړو. نو په لحاظه که چیرې موږ او تاسې یو کلاس ولرو او فرض که 15 څخه 15 15 څخه 25 د 15 څخه 25 د 25 څخه 15 15 څخه 45 45 څخه 50 او بالاخره د 50 څخه 50 تر دغه ځای پورې موږ عمومي کلاس لرو. د هغه څخه وروسته موږ ته به فریکونسي راکوي. فرض که موږ ولرو 6 اوه 8 14 12 او 9 او زموږ فریکونسي سمیشن اف آی به مساوي سي په 50 سره. نو د دې لپاره چې موږ عمومي په سوال باندې ځان پوه کړو، تر دغه ځای پورې سوال راکوي او موږ ته ویل کېږي چې تاسې کارل پیرسن کوایفیشنټ اف سکیونس په نوموړي سوال کې پیدا کړئ، یعنې څونه اندازه کې ډاټا غځېدلې ده او کوم جهت ته غځېدلې ده. چونکې زموږ څخه درې شیان غوښتل کېږي د فارمول پر اساس، هم باید اوسط پیدا کړو، هم موډ پیدا کړو او هم سټانډرډ ډیویشن پیدا کړو. نو د دې لپاره چې اول ځل شروع وکړو، موږ به اول میډ ویلیو پیدا کوو. دا په دې خاطر چې موږ او تاسې کلاس لرو. نو 15 جمع 15 20 تقسیم پر 2 10 په منځ کې توپیر یې 10 دی. په همدغه ترتیب 10 ور اضافه کوئ تاسې تر پایه پورې، په همدغه ترتیب تاسې ځئ. د هغه وروسته موږ اف آی او ایکس آی سره ضربوو. 10 په 6 کې 80 شل په 9 کې 140 10 په 8 کې 240 او 18 په 40 کې 580 12 په 50 کې چې تاسې ضرب کړئ دا به تقریبا راسي 600 او 9 چې په 80 کې ضرب کړئ 540. نو اول سر به تاسې راولاړېږئ، ایکس بار پیدا کوئ. نو د هغه لپاره د صورت جمع سي په سمیشن اف آی ایکس آی ده چې 21 40 تاسې ته د دې جمع په لاس درکوي. نو اول برخه چې تاسې غواړئ پیدا کړئ هغه ایکس بار دی. فارموله تاسې لرئ سمیشن اف آی ایکس آی تقسیم پر سمیشن اف آی. نو د دې لپاره تاسې په مخرج کې هم قیمت لري، په صورت کې هم لري. یو د بل سره چې تاسې تقسیم کړئ نو تاسې ته به ایکس بار 8.215 په لاس درکړي. دا ستاسې اوسط شو. د دې څخه وروسته که چیرې تاسې اوس چونکې د مین کار خلاص شو نو موږ باید مجبور یو سټانډرډ ډیویشن ته لاره هواره کړو. سټانډرډ ډیویشن فارموله کې موږ مین ډیویشن په کښې کې شته. کله چې مین ډیویشن په کښې کې دی نو ایکس آی ماینس ایکس بار لرو. نو ایکس آی ماینس ایکس بار زما ایکس آی 10 دی، 10 منفي 8.215 به ماته منفي 28.24 په لاس راکړي. عیني شکل کې 20 منفي 8.215 زه به منفي 18.24 دا به منفي 8.212
او هغه بل به 1.985 11.985 او بالاخره 20.985 وروسته تر دې د دې مربع به تاسې راوباسئ چونکې په فارموله کې موږ مربع لرو د دې عدد مربع چې راوباسئ نو زموږ علامې ټوله مثبت کیږي موږ ته به ځواب په لاس راکړي 796.059 دوهم به 300 دا مربع کو 18.214 301.82 وشپېته.445 3.188 188.931 او 404.613 ولې چونکې دا کلاس دی فریکونسي هم باید پکښې ضبط سي په همدغه چې موږ او تاسې مربع را ایستلې ده کله چې 2.0.045 نه په تاسې په شپږ کې ضرب کړئ نو تاسې ته به قیمت په لاس درکړي 4.215 همدارنګه په دې ترتیب سره که چیرې 201.082 په اوه کې ضرب کړئ نو تاسې ته به 2.322.321 په همدغه ترتیب سره تاسې دا نور قیمتونه هم پیدا کوئ او بالاخره 4.428.836 او آخري قیمت 4.215 چونکې په فارموله کې موږ د دې جامه په کار ده نو جامه به مساوي سي زموږ 1.322.428 نو زموږ سیګما یا سټانډرډ ډیویشن مساوي کیږي روټ سکویر ده سمیشن xi minus x bar whole square تقسیم پر n زموږ سمیشن fi دی نو که چیرې په همدا ترتیب سره لوړ قیمت خو راوایستل شو 0.426 تقسیم پر 6.50 زموږ د فریکونسي مجموعه ده نو موږ ته به سټانډرډ ډیویشن په لاس راکړي 15.591 فقط یو شی موږ ته پاتې سو هغه زموږ او ستاسې موډ دی نو د دې لپاره چې کله غواړو موږ موډ پیدا کړو غټه فریکونسي په دوی کې انتخابوو کله چې غټه فریکونسي پیدا کړله نو همدغه زموږ او ستاسې کلاس دی د موډ فارموله موږ لرو موډ مساوي کیږي L جمع FM minus F1 FM minus F1 جمع FM minus F2 ضرب کلاس هایت بیا که چیرې موږ موډ مساوي کو L زما 15 دی جمع FM زما 14 منفي دا زما FM سو دا طرف زما F1 سو تر هغه را لاندې تر FM دا زما F2 دی نو زه به ولیکم چې 8 14 منفي 8 جمع 14 منفي 12 ضرب کلاس هایت 10 دی بالاخره که چیرې دا در الجبر تر مرحلې تیر سي تاسې ته به موډ په لاس درکړي 42.5 نو د دې څخه وروسته اوس تاسې کولی سئ چې هم تاسې اوسط په لاس راوړ هم سټانډرډ ډیویشن او هم موډ نو په لحاظه تاسو کولی سئ چې سکیونس د کارل پیرسن مساوي کړئ په مین ماینس موډ تقسیم پر سټانډرډ ډیویشن کارل پیرسن کویفیشنټ مساوي سي مین زموږ او ستاسې 8.215 منفي موډ زموږ 42.5 سټانډرډ ډیویشن زموږ
15.1 دی. بالاخره زموږ سکیونس د کارل پیرسن کویفیشنټ ویلیو به منفي 0.249 په لاس راسي. چونکې دا ویلیو منفي راوختله، موږ مستقیم ویلی سو چې زموږ ډاټا نیګیټیولی سکیوډ ده، یعنی منفي لوري ته جهت سوی دی. موږ ویلی سو چې زموږ مود لوی دی تر میډین او زموږ میډین لوی دی تر مین. یعنی د ستورو کې دلته تاسې کتلی سئ زموږ په دې ځای کې مین 8.215 مګر زموږ مود 42 دی. نو همدغه قاعده چې وختي اجرا سوې وه چې مود زموږ تر میډین او تر مین لوړ دی. نو د مود د میډین په منځ کې د مین په منځ کې چې کوم فاصله وښودل هغه فاصله منفي ده، نو ځکه نیګیټیولی سکیوډ دی.